افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وایي حکومت د طالبانو په شان د سولې د خبرو لپاره شرط لري. نوموړي ویل دا چې طالبان د دغه ډلې د زندانیانو د خوشي کېدو غوښتونکي دي، دوی باید روښانه کړي چې له پاکستانه کله وځي. وختي چې مذاکراتو کې کېنی، وختي چې روغه کوي، یو خو هر شی نه غواړي. دای موږ او تاسو دوه دستور نو که په بندیانو باندې غږېږي، دا د شرط نه کوي چې نور شی نه، موږ هم شرطونه لرو. ما ته دې ووایي څه وخت له پاکستان نه وځي. ښاغلي غني وویل د ملي ګټو په برخه کې هیڅ ډول انعطاف نه لري. د هغه په وینا د قانوني ارزښتونو له ساتنې غیر هیڅ بل لار نشته. ښاغلي غني وویل که طالبان افغانان وي، نو بیا د راشي او له افغانانو سره د خبرو ته کینی. لولم کړی چې دغه بیرغ ساتي، دغه ولس آبرو ساتي، د دې خاورې عزت ساتي. دوی نه پښتنه وکړي وایه ولې نوم د کوټې شورا ده، د پېښور شورا ده، د میرامشاه شورا ده. که افغانې ولې د نوم د دې شوراګانو وایي؟ خو راست ننګرهار کې راسه یو دفتر خلاص کړه، وګوره چې ننګرهاریان کېنه په حجرې کې ننګرهاریانو سره، کونړیانو سره، لغمانیانو سره. هلته نه خدای د خیر کوي که لغمانیانو سره کېناست. محمد اشرف غنی د امریکا او طالبانو د سولې د هوکړې تر لاسلیک دوه ورځې وروسته په لغمان کې په 201 سیلاب قول اردو کې د ملي اردو ستاینه وکړه. نوموړي دغه شان د ختیځو ولایتونو د سیمه ییزو چارواکو او قومي مشرانو په غونډه کې په بیا رغونې او اقتصادي پرمختیا ټینګار وکړو.